سورة الفاتحة فديك الله سبحانه لوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفاتحة دي سورة نور نمونم دي سورة الفاتحة يو نمدي الفاتحة تخو معروف نمدي كنا وداغينا مخي دا خبره ساتي سورة الفاتحة دا مكي سورة تي لكي ديكي لك ديسي اختلاف شتي چي دا بلي دو مكي دور كم نازل شي دو مدني كم دي خوراجي خبر دا والعلم عند الله چي دا مكي سورة تي نددي معروف نمسدي الفاتحة فاتحة وتبديوي زكي چي دا قرآن افتتاح بدي سورة بانيكي دا قرآن دا لكلو كدا ويلو كدا درسي خو افتتاح دا كم جنكي دا سورة الفاتحين نفاتحة يعني دا كتاب بكولاوي دا قرآن بكولاوي جي تاول قرآن كولاو كينا أوليني بانتا دا سر وولي سورة الفاتحين وولي دا غشان سورة الفاتحة وطا بدي موزيكي جي دا منز قرد جي دا غدا سورة الفاتحين شروع كي ومنزيكي دا سبحانك اللهم يا بلا دعاء استفتاحنا بعد منزكون كي سوي اغا سورة الفاتحة شروع كي او ديت ام الكتاب موي ام الكتاب ام باربيك مور توي او كتاب هو كتاب نقولو تدا ام الكتاب وي ام الكتاب دي دبدي وي زكتي د قران د نور سورتونه چي دي طول غماني اغدي سورت تراجي كي نو ده قسم بنيات شو او به حديث كي رزي امام ترمذي رحمه الله دروڑے ابو هريره حديث تي رسول الله صلى الله عليه وسلم وي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ام القران أم القرآن وتعالى برسول صلى الله عليه وسلم وأم الكتاب أم الكتاب أم دي نمدي أم القرآن وتمولكي سورة فاتحة وتمولكي والسبع المثاني أو أغوى يتونك باربار باربار ولكي دم دي نمدي والقرآن العظيم دي القرآن عظيم ولكي دم دي حديث كوت رسول صلى الله عليه وسلم ذكر كلي دي حمد ولكي دي الصلاة ولكي لك رسول صلى الله عليه وسلم وحديث كوي واللاوي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ماذا صلاة تقسيم كده صلاة مراد دي كسي شده سورة فاتحة أو الصلاة وده بديو لكي إذا كي دينا بغير موز نكي أو سورة فاتحين بغير موز نكي نو الله سبحانه وتعالى ده ما تقسيم كده ده ده سورة فاتحة ما تقسيم كده ده ده بندو زمان بمينسكي دي ده رقية مولكي رقية دم في إنسانة چه حديث كده جدا أبو سعيد خضر لنا حديث ته رسول صلى الله عليه وسلم أغتوه وما يدريك أنها رقية تتسبب درجة رقية ده أنت ده چاوي له حديث ما إن شاء الله مخي ذكركو نو ده دليل شو بدي باني چه ديتا رقية مولاكي ده حديث بسعيد بخاري كي أو بدي كدن چه دين وآيتون وآيتون بدي كدن ده دي بفزيلت كي زمون بدا طريقي إن شاء الله جي كلم سورة شروكو دي سورة باولا كي دي سورة كفزائل هي خاص فزائل رغي لها بذكر كو نو دي سورة بعض فزائل بذا ذكر كم أولاني فزيلت ده ده إمام أحمد بن حنبل رحمه الله ده روايات روالي ده أبو سعيد ابن المعلى رضي الله عنه ده وصحابيه أغوي جي يورز ما موز كو نرسول سم ماتا أوازوكو فلم وجيبه زد رسول سم خوال الله حتى صليتو زكي جي ما موز بورا كو چې موږ به پوره کړو چې رسول الله صلی الله علیه و رسول الله ماته ویجی ته ولي زما خبره دي نه مده ولي نه رات په ماته چې رسول الله موږ کو وی به ماته ویجی لو علمنك اعظم سوره في القران قبل ان تخرج من المسجد جمعه و تون مخکې بزتا ته په قران کې عظیم سوره خیمه چې هغه په قران کې عظیم دي وی به چې کله موږ وتوې ماته چې رسول الله د الله پیغمبر انك قلت تاخذ خبره کړی و چې زه ورته سورت خیمه اوس د وتو وخت یې رسول الله جناع ما ته تویل الحمد لله رب العالمين دا سورت په قران کې سره
عظيم سورة برسول الله هي السبع المثاني دا غوايتني اللي بار بار داخلك ويقول السمر ويلكي دا سورة والقرآن العظيم الذي أوتيته دي القرآن عظيم ويلكي تداوي اللام على ركلي دا رسول الله دا خبره وكلا دا يو فزيلة شو دوين فزيلة وورا إمام بخاري رحمه الله دا روايات رواية أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أغوي كنا في مسير لنا من يوبير بسفر باني ويتي وبارت فنزلنا نمك بيوزيكي پڑاو واچو كين استو فجاءت جارية نمك بسيوا وين زرالا ومن تويتي إن سيد الحي سليم وإن نفرنا غيب فهل منكم راق نو زمان دا قبيلة كم سردار دي أغنى جوڑ دي أو زمان كسان سلي جلال تلي دي بارت سيشي ولا تك ور کرد جلال زناور ولا تك ور کرد نوز نا جوڑ دي نتازو كي سبت زيشتي جي دم بيواج وفقام مع رجل ما كنا نأبنه برقية بس يسرى بمكي پاسي لو داخل سلاسي لارو من دم پدباني گمان نكو جي دي با دم دي سواج خلال بس ويزب وشمزا فرقاو فبرا دبي بواچ الله تفضل الشفاء ورك سري روخ شو نعم سري فامر له بثلاثين شاتا وسقانا لبنا بس اقول ديرش غدي وركدي او بيم بدي طول بني وسكور فلما رجع كلجي واپس راغ ومن قلت يا كنت تحسن رقيه او كنت ترقي تمخكم جل دمنا جوري يا ثلاث طريقه درت لك يا غوي جلا ما رقيت الا بام الكتاب ما غسلي خاصه ندي كل غسوره فاتحه مي بيليوا ويبيا من يوم بلت دوي جلا تحدث شيئا حتى ناتي ونسال رسول الله صلى الله عليه وسلم دي غدو بيزول الناس مولي ده زنه بسكار نكو جي سوبر من رسول الله خاله ني وتلي جي رسول الله خبرو كده بقولو كي دي لازم دبار حلال ني قول الصحابه داسي دي الدين خالصاتو من سباق لك دي تقولي جي سير بيسي وغتا دير بقي دي سيدي ولياد بالله دي تنقولي جي حرام دي او كده حلال دي فلما قدمنا المدينه كرجوا المدينه توقفوا سرروا ذكرنا للنبي صلى الله عليه وسلم رسول الله متى خبروا كل رسول الله جو ما كان يدريه انها رقيه دد سبدر جديك شفاء لا تريد ده بدم كي استعمالي نقول دي حديثنا خبر واضح شو تبدي صورت سر الله انسان لسور كي شفاء وركي ده كل الدم ده بزاني كوب ما سورة فاتحة بزان بني وايا كم زي كي مرض باقي لاس كيرا او داقي سرا سورة فاتحة وايا الله سبحانه وتعالى بلا شفاء در كده دير فمونك بس رايش ويتر اواني وايا فمولا بسي گرزي وبل بسي برزي بل بسي گرزي بخفل وايا كنا دا سورة فاتحة لطولنا وچه در رقية دا بزان بني كوي بيا رسول سمو وي وي دا مال تقسيم كي وضربو لي بسهم وزما يسبب كي مالا را كي يعني دينا دا ثابت شو چه فدم درود بني كزان لسواخرين دا سري جائز دي خود دي تجارت دي نه جوړ لیکن نه سبای جوړ کړی پاکستان کې په دیوالونو لیکلي خلم کړی ګره په دیوال لیکلي او نمبر وزرلای نه چولې دغه دغه یو قسم تجارت جوړ کړی دا د دې لاس انسان په فتنه کې بروج الله دې زموږ په ځای کې دا دوی فضیلت چې موږ ته اشاره وکړه دریم فضیلت ډیره عجیب ده امام مسلم رحم الله دا روایت راوړی دی او امام نسائی راوړی دی عبد الله بن عباس رموي چې بین رسول الله صلی الله علیه وسلم عنده جبرائيل رسول الله ناسه جبريل عليه السلام وسلم ناسه إذ سمع نقيضا فوقه نبرني سواز راه قلت هوازه فرفع جبريل بصره إلى السماء جبريل عليه السلام أخبر استرق إلى السماء توجه لقلي بي رسول الله تيجي هذا باب قد فتح من السماء ما فتح قط دعوات تتوارد دا باسمان كي يوديش دروازة كولوشو جمخ كي جدنا كولوشو أول برد دروازة كولوشو فنزل منه ملك بديك يخاص ملك ركوزي من ملائكوك وسر روان فأتى النبي صلى الله عليه وسلم وغراغ برسول الله بس أو رسول الله تيجي أبشر بنورين قد أوتيتهما لم يؤتهما نبيا لم يؤتهما نبي قبلك أي پیغمبرا من تلا زير در كود دورناغاني تلا الله در كي جستان مخي پیغمبر لنه دي ورکلي رناغاني سدي فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة سورة الفاتحة أو در سورة البقرية داخلني آياتنا بيسوي مخي دي تقول كيري لم تقرأ حرفا منهما إلا أوتيته شبديك تيو يو تكي سوي الله بدل دركي لدون وجهة سورة سلو رمو وخيرنا فزيلت بذكركو أو غدا شي لسورة فاتحين بغير موزنكي بس أي مسلم كلا حديث دي أبو رضي الله عنه ورسول زمويج من صلى صلاة لم يقرأ فيها أم القرآن فهي خداج ثلاثا يعني غير تمام
كم سړی چې مونږ کې سره فاتحه به کوي دا مونږ د ناقص دی نکي درې پیری دا خبر وک یو کس ته ابو هريره دا سوال او دا ګره په صحیح مسلم کې دا حدیث دی وته وی ان نكون خلف الامام مغو به امام په شاته بیا به سکو دا کنه سوال چې خلک ویلی به امام په شاته ویس ناغم دقه سوال وک ولې چې امام په شاته ولاړ بیا به سره فاتحه وایو ناغه وته وی اقرا بها فی نفسك دا وای خو پټه وایا یعنی په امام په شاته سوره فاتحه ویلو مطلب دا نه چې ته به زور وای د امام د قرت خراب وای سوره فاتحه وای خو څنګه وای د پټه وای نو سوره فاتحه ویل په صحیحانو کې حدیث سید عباده بن صامت رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلا صلاته لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب دا سړی موږ نه کیږي څوک سوره فاتحه ونه وای دا هغه سړی مې په دې کې د تقسیم کول چې دلته مراد چې دی نو دغه د امام دی او یوازې موږ کوون کړي او مقتدی به کیدنه ناراضی در ازل تقسیم دی چې قران و حدیث کې دانشته عام حدیث دی دا بس به کوی دی لا مطلب دی یعنی نکی نه پوره کی موز نور موز شو خو پوره نه دی نو موږ ته وایو کبل پرسته دا خبره صحیح مشه الله بندوري به خلق باندې کم منزونه نقصان منزونه کې دا خو پوره منزونه کا وکړ د استاد به ومن خو صحیح خبره دی جلته مطلب دا نه چې موز نه پوره کی مطلب چې موز نه کی او هغه باندې دلیل الحمدلله پا صحیح ابن خزیمہ و ابن حبان رحم الله در روایت راوړی دی دغه کې دی ابو هريره رضی الله عنه وی ما در رسول الله صلی الله علیه و سلم لا تجزئ صلاه لا يقرا فيها بام القران اغمز نکی چې بایګی سوره فاتحه نه دی دغه لا تجزئ ولې نکی موس نه خبر به ختم شو چې وی چې لا مطلب دا دی چې موس پور نه دی نه در دی سوره باز فضائل چې موږ ته اشاره وکړه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنا غوارم پالا سرد شيطان رتلي شوينا در دي ترجمة او دي دبار بيك استعادة وي سو توي استعادة او چه كلم قرآن وانا اغينا مخي دا ويل بكاري الله بقرآن كي سوي فإذا قرأت القرآن كلا جمت القرآن وي فاستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ندا استعادة وايا ولید دې استعاذی سپیدره پیدره چې رقم کار چې تر روان کې پدې کې بل الله سو حضرت استای پازتو کې دسنه د شیطان نه پدې کې خبر ډیر جدید خو موږ تفصیل دومره نه کوو دا موږ په اوله کې وي مختصری اشاره وکړو نو دې ویل په کار چې کله انسان د قران تلاوت شروع کوي اعوذ بالله پناه غوړم په الله سره پناه غوړم په الله سره دیږي کی دا خبره ساتي چې د الله نه علاوه بل چا پوری پناه نه وي دا ګوره شرک دی وره پناه به صرف چا پوری نيسي په الله سبحانه وتعالى پور بس ولي ځکه چې الله زور ور دي ته بچ کولای شي او مخلوقاتو کې دا زور دا خو نشتی کنه نو پناه ولا دا بس مشرکین او قبوریین دوی پناه نيسي مثال کې بابا پوری یا په قبر پوری یا په ولی الله پوری یا په پیرانو پوری نه دا د مسلمان د عقیدې خلاف کارونه نه پناه به صرف په چا پورې نیسي په الله سبحانه وتعالی پورې ښه اوس دسې بس دسې کارونه چې انسانان به قدرت لري نه په هغې کې ته انسان ته ویلی شي چې یعنی زه ستا خواله دې لپاره راغلی یم چې ته دې سړي نه ما بچ کړې یا ته دا کار نه ما بچ کړې یا دې خبرې نه ما بچ کړې دا شرکی خبره نه ده ولې ځکه چې دا مخامخ سړي په دې خبره باندې څه دی طاقت چې طاقت یې بیا اوس خبره نه پناه غواړم په الله سره من الشیطان الرجیم ده شیطان رټلی شوی نه او شیطان پر بای کی دا د لریوالی نه غستې شوی دی یعنی دا شیطان لری دی د خیر نه او لری دی د خکار نه او شیطان چې دی نه د ور نه پیدا شوی پیریان ټول د ور نه پیدا دی بیا به پیریانو کی چې کم مسلمانی ناغه پیری دی او چې کم پکې مثال کې کافری ناغه بیا شیطان پیری دی بنیادی پیرے دے او دے پکی سدے بے شیطان دے لکہ ٹول انسانان دی بے پکی مسلمان دے او کافر پکی دے نو دا ابلیس شیطان دا پلی پیریانو کی دن دی خدا دے چی دا کافران دی الرجیم رتلے شوینا نو اللہ رتلے دے کنا کم زکر رتلے والا کلے چی آدم علیہ السلام تا سجدہ نو لگوری انا پاوک کہ اللہ رتلے ہو بسم الله الرحمن الرحيم خاص پینداد د نوم د الله شروع کو چا مهربان او خاص مهربان دی نه د بسم الله الرحمن الرحيم دې د عربی کې بسمله ویل کی بسمله دې د عربی کې بسمله
او دا دا هر صورت باوله کی مستقل آیت ته دا هر صورت باوله کی مستقل آیت ته یعنی دا صورت کی نشماری ځان له مستقل آیت او دا سوره فاتحین دا آیت نه دی یعنی دا اوس دی سوره فاتحی کی دنه نشماری دلیل به سده لکه موږ سره مخکې حدیث تیر شو الله وی چې ما دا سوره فاتحه تقسیم کړی ده د چاو چا په منځ کې زماو د بنده په منځ کې فاذا قال عبدي الحمد لله نو کله زو بنده وی الحمد لله رب العالمين نو ګره شروع یې سره وکړه الحمد لله نه کدا کدا به آیت وی نو بیا به فاذا قال عبدي بسم الله الرحمن الرحيم حدیث وی ونه نو بسم الله ځان له مستقل آیت ته چې دې دې سورتونو سره تعلق نه په قران کې یو سورت چې راغی نو مخکې بسم الله نشته ها سورۃ التوبه دغه وجه سره د فائدې لپاره نشه سره والله اعلم اغه علما وجه ذکر کوي خطبه کې مشهور دی دا چې د صحابو په منځ کې دا خبره اختلاف به بری وته چې آیا د سورۃ الانفال او سورۃ التوبه یو سورت ته کنه د دوی دی په دې کې اختلاف راغی نو بغیر بسم الله نه بګی دا صورت پرې خو چې لګه کسو کې سوال وای نو چې هغه ته د پته چې دی چې کی دی چې دی بل صورت جدا او کی دی چې د دوه صورتونه چې یو کینو دا یو صورت دی او دوی خبر بګی دا چې په دې کې ټول د کافرانو سره د جنگ باست قاتلوهم جاهدوا في سبيل الله انفروا خفافا وثقالا اوزي جهادك كافران مردار مرداران کی زړه نه بیخ کی ټول دا خبری نه دې سره د بسم الله مناسب نه ده ځکه چې بسم الله کې د مهرباني خبری دي کنه او په دې کې د مهرباني خبره شته نشته بګی کنه والله اعلم بعض علماء دا وجه ذکر کوي نه دې ته بسم الله ویل کی بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله الله چې دینو د الله هغه نوم دی چې هغه په ذات باندې خوده شوی دی یعنی موږ چې د الله څومره صفات ذکر کوو نو موږ یې د پلانې صفت پلانې نوم د چا دی ها الرحمن د چا نوم دی الله دی کنه نو د الله چې دی د الله د ذات نوم دی یعنی هغه په ذات لا بده کوم مثال کې زموږ د پیغمبر نوم څه دی محمد صلی الله علیه وسلم دغه په ذات باندې نوم پرې وته نبی موږ دا وایو چې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې شافع دی قیامت پر شفاعت کوي نو دا شافع صفت شو یا نوم شو د محمد نو دا الله په نومونو کې اوچت نوم کم یو دی الله دا الله اوچت نوم دی په ذات باندې الله سبحانه په ذات باندې نو چې څومره صفات او نومونه ذکر کوي هغه به دې لپاره ذکر کوي او الله مطلب دی یعنی هغه ذات چې دغه بندگی کوي الرحمن الرحيم چې عام مهربانه او خاص مهربانه دی عام مهربانه او خاص مهربانه نو په کافرانو باندې د الله مهرباني شته خو صرف په دنیا کې ده اوس د کافرانو الله رزق ورکړي رسول ورکړي نو د الله مهرباني شو عامه نو د الرحمن دی الرحیم خاص مهربانه به کوم ذکر دی باخرت کی وكان بالمؤمنين رحيما ده قیامت پر زبیل الله مهربانی ده کافرانو سره نه اب صرف دچا سره ده مسلمانانو سره به دایي مطلب چي الله سبحانه وتعالى ده رحمت ده صفت الله سبحانه وتعالى دي پمنګ باندې هم مهرباني وکي او دا سره فائدې لپاره ساتي چې بعض نمونه ده الله دي سيدي بعض نمونه او بعض صفاتونه چې بایګي دغه سره مخلوق له دغه نمونه او صفاتونه نشي خوده تغیر نمون و صفتون مخلوق لنی شیخ ہوئے لیکن مثال کہ اللہ نم دے رحیم الرحیم علیف لام صلی اللہ علیہ وسلم الرحیم مہربانی کون کی نمون جسی مولا شو چی فلان رحیم پلانیم رحیم دے یعنی مہربانی کون کی نبا ظاہر ہے کہ نم یو شان شوخ نور فرق خوب صفت کی بھئی کم زی کہ اللہ مہربانی و کم زی کہ مخلوق خو من جسی مولا شو چی پلانیم رحیم دے خدا باز نمون و صفتون اللہ بری خواست باقو کی یو خواست الرحمن نظام دا پختانه خطا کی او زلی په تعجب کې چې بعض مولیانو دا بیانونه زور باغی کې ملګي وي رحمان بابا بداوي او دا مولای په سټیج باندې نه سي په منبر باندې نه سي او بیان وکي دا رحمان خاص من الله انسان ته نه چولې دا رحمان دی لکه زلا نو رزاق رزق ورکون کې انسان ته نه وي خو دی شي نشي خو دی المتکبر تکبر کون کې دا لا نو دا لا صفت ته انسان دي چې ویلې چې پلانې متکبر دا نه نه د نشي خو دي د شي باز نور نمونه نه دي کې احتیاط کوي تاسو د دغه عبدالرحمن بابا سي شير ذکر کوي نو عبدالرحمن ودغه خپل نوم عبدالرحمن دي الحمد لله رب العالمين په
ټول د کمال صفاتونه خاص الله لردي چې پالون کې د ټول عالم دی. درې ترجمه شو الحمدلله. حمد څه ته وایي؟ ثنا ته وایي، صفت بیانولو ته وایي. نو مطلب دا شي چې ټول د کمال صفاتونه چې څومره د کمال صفاتونه دي هغه د چا دپاره شو؟ هغه د رب العالمین شو. خاص حمد او ستاینې دا ټول په دنیا کې چې څومره ښکلي صفتونه دي دا ټول په الله سبحانه وتعالی کې په اعلی درجې سره موجود دي. چې څومره ښکلي صفتونه ټول الله لپاره دي او الله د نقصان نه پاک دي. سبحان الله د خپل کلام ابتدا د قرآن ابتدا دي نه کړی ده الحمد لله. نو الله خپل حمد بیانې جواب درې چې الله دا مونږ ته ښیي چې تاسو حمدونه زما ډېر وایي. د الله دې نعمتونه ته دې بې شماره نعمتونو ته وګوره، د هغه د مهربانیانو ته وګوره. نو هغه د حمد او د ثنا او د ستاینې څه دی؟ لایق دی. لله لله لا لام دې دپاره دی، وایي خاص د الله دپاره دی. یعنی د الله سره څوک په دې کې نشي شریک کېدی. ته د یو مخلوق صفت کې په یو خاص موضوع کې وایې کې، خو ته نشي ویلی شي چې ټول اوچت صفتونه د پلاني مخلوق دپاره دي. نشي ویلی که اوچت صفات او حمدونه سناګانې ستاینې د چا لپاره دي؟ د الله لپاره. رب العالمین چې پالونکی د ټول عالم دی، د ټول عالم الله سبحانه وتعالی پالي، هغه ساتي. الرحمن الرحیم، عام مهربان او خاص مهربان دی. موږ د آیتونو مخکې دشي الفاظ موږ سره کوم ځای کې تیر شو؟ په بسم الله الرحمن الرحیم کې موږ سره چې دینو دا تیر شو. مالک یوم الدین، اختیار من دور زید جزا دے، یا واک من دور زید جزا دے. مالک یعنی اللہ اختیار من دے، مالک آجائی چی اختیار منی، یا واک من دے دے ہر سا. اللہ بقرآن کی سوئی إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. لازمك وبدي زمك جسري ده بآخر شهد بادقي الله ما ده بادقي نغواك من ده مالك. قل أعوذ برب الناس، ما هي سري ملك الناس. نعلا باچاري واكمن ده اختيار من ده. يا بس سؤال بس لك دار دي چه اختيار من ده دورزي ده جزاء. نو الله خو د دنیا م اختیار من دی کنه، نو د آخرت د ورځ ولې خاص ذکر کوي؟ د آخرت د ورځ خاص په دې ذکر کوي چې په دې دنیا کې وختي طور بچایان شتي چې الله ولا بچایي ورکړې ده. خو د دوی دا بچایي وختي طور ده او ورکړې ولا چا ده؟ الله ده. خو شتي بچایان او په آخرت کې به بچایي نه، په آخرت کې به یو بچا هم نه. لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالى په قرآن کې وایي لمن الملك اليوم، قیامت ورځ به الله دا آواز کوي چې کله دنیا سره ختم کوي نن بادشاهي د چا سره؟ کوم ځای کې دا بادشاهیان؟ هیڅوک ورته جواب ورکولو نه. نو بیا به هغه وختي طور بادشاهیان څه شي؟ هغه ختم شي. نو ځکه ورځ د جزا خاص ذکر کړی دویم حکمت پکې دا دی والله اعلم چې موږ ته په دې زړه کې یره پیدا کوي. یره چې ګوره وګوره الله وایي چې ګوره خاص اختیار من یم دا هغه ورځ نه که ما سره مرابطه نه وي نو ګوره په ورځ به تباه و برباد شي. لیکن په ورځ د بل چا چلیږي؟ د بل چا نه چلیږي. نو ځکه دې ته یې ځکه خاص کړې ده دا خبره په ورځ د جزا پورې. دین چې دین د جزا ته هم وایي، لکه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي الکیس من دان نفسه، او خیر سره هغه دی چې د مرګ نه مخکې د ځان سره حساب وکړي. دان نفس کما تدین و تودان، وایي څنګه چې کېدی سي بله سره کېږي. نو دین په عربۍ کې حساب کتاب ته وایي. نو الله سبحانه وتعالی مالک ته د کومې ورځې؟ ورځ د جزا. ایاک نعبد، خاسته بندگی کو منګه، و ایاک نستعین، او خاسته نه مدد غواړو په هر کار کې. خاص ستا بندگی کو او خاص ستا امداد غواړو. په دې کې توحید ثابت شو چې بندگی به صرف او صرف د چا کېږي؟ ابد رب العالمین کېږي. رد دی په مشرکینو باندې، په دې قبر پرستو، په دې بابا پرستو باندې. سبحان الله، عجیبه خبر ده چې ګوره هغه هم د سوره فاتحه وایي په منځونو کې هم وایي او لاسنیوو کې ډېره وایي.
پاتهله وی زما وی خو پیدا دی غستی شي نشي ګر موږ درس پاوله کی وجه غټه خبره انسان د قران نه فائدو اخلي نه دا بریلی دا مشرک دیبم ولاړی دا قبر پرز دا شیار فیزی دیبم ولاړی ایاک نعبد خاص بندگی کو استای رب زمنګ به بار ته چلو جو خو کی درګه لور چل ته سجده ورګی تعویزی بغاله کی بروج علی رضی الله چګو رسول دی چګو او تلاوت نسو کو ایاک نعبد دا غته بندگی دا نور خلق کو کړ و ایاک نستعین او خاص امداد بده چانه غواړی رب العالمين نبغوالي سبحان الله الله سبحانه وتعالى سلجي چارا بيتي حرم سلولا لكي دا غنى خاص امداد غوالي ديزي كي دادوانا خبري بدي يوزي رولي والله عالم اغا دي دفارا اياك نعبد و اياك نستعين يعني خاصتا بندئيك و خاصتا نمدد غوالو ندري دا مطلب شو چه اي الله منغ خاصتا بندگي كو خدا بندگي بغير ساد مرستين نشو كولي تجي كم بندگی کے در رب العالمین مدد اللہ سبحانہ وتعالی توفیق دے پر ذات بن گوری چنی سے سوکیما دچ دس چونی چ تو نے کی گوری سے سوکیما گوری دیر دس خلق دی کوشش کی خود توفیق قوت اللہ سبحانہ وتعالی طرف نہ ملے ولز لکی سے چلی تجی راغلے دی درس تنائی سی تموز کے تا ودس کے تا صدقی کے تا خرچی کے تا علم کے تا ہر دین دین کرچی کے نو دا توفیق اولنی و آخرنی دا چاہ دے دا رب العالمین استائیس کمال بگی نشتی گوری نو ذات چیتا پام استاسو نشی جیر منگ سو خاص خلق نو منگ چیتا عبادت کود اللہ پا مرست سرے کو اهدنا الصراط المستقیم اخای منتلار لیغا نو گورا پا دی سورت پا دی اولا کی د الله حمد ویل شو سناګانی ویل شو به د ویل شو چې موږ ستاسو بندګی کوو موږ ستاسو مرسته غواړو دا غینه بعد دغه شروع شو دا سوال اوس الله نه موږ سوال کوو الله نه دعا غواړو نو دې چې دا فائدہ وروته چې کلم د الله نه څه غواړو نو باول کې څه کوا د الله حمد او سنا بیانوا او خپل کمزوري بیانوا لکه موسی علی السلام چې الله سبحانه وتعالى سوال کوو نو څه وی رب اني لما انزلت الي من خير فقير يلا زست خير ته فقير يما محتاج يم نو الله حمد و ثنا غاني بو برسوس بم درود و خپل غريبي خپل کمزورتي خپل عجزي به الله تخکار کی بیا به سوالو کی الله بدل دعا قبول کی ايو دغه دعا غاني زمو داخلي جي فرض منظره بات کی لذي نم دعا غاني کی لا سي دي شنو ولي پته کم د کاغا و غاني ولي او تا ته بكم ګوري بلته ګوري شرط دي سره واړه خپل ني ته بكم ګوري جا بكي لاړ دو سیکنڈ لاس ویل بیا مخ دروازه بیا راش بیا در سمات بیا موږ سره ملو شي شي سوي چې له دعا غره موږ نه قبلې دا وس قبول شي حمد او ثنا بګي نو پر رسول زم باندې درود نو عجزي دی الله ته بیان نه کړه عجزي دی الله ته ښکار نه کړه او دعا صدقه دعا ندی سوره فاتحه کې موږ ته درس ملاوي الا موږ ته خو لاره نیغه نیغه لاره کومه ولا د قران او د حدیث لاره امام ابو جعفر ابن جرير رحمه الله وي واجمعت الامه ده طول امتي اتفاق تبري خبر باني على ان الصراط المستقيم هو الطريق الواضح الذي لا اعوجاج فيه ده طول امتي اتفاق ده چه ني غلار دي توي اغلار چه بايكي كوغوالا ني نبيه كده تبوس كي چه ده ني غلار كمي ده بايكي كوغوالا نشتي ناغي كمي لار ده اغد قرآن و حديث لار ده بديكي كوغوالا نشتي حدیث کی رجی رسول سموئی چی دی لاری نتا معمولی اقوادی خواه که یه نو دا گمراهی لاری تباوڑی نو قرآن و حدیث دا مضبوط رو نیسی بیا دیجی که سوال لاری چی اسمو خو مسلمانانیو دینم منلی دی توحیدم منلی بیا من تس زورت تا چی دا وی جلل من تا هدایتو کی نو جواب داگی داری چی هر انسان هدایت تس دی محتاج دی هر انسان محتاج دی رسول سم با دسول باتی حویل کنا بیویل صحابه کرام وبم ویل رسول زنه په حدیث کې دا دعا نقل لګی ته صبیا دی اللهم انی اسالک الهدى الا زدان سغوالما هدایت غوالما رسول زمو په سجده کې دا دعا ډیر کوله اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك الا تزرون علی راله نو زما د زړه په اسلام باندې مضبوط ساته نو چې هغه دا دعا غواړي مو ته محتاج نشو او ټول هدایت محتاج او زموږ داخلي دای سادهګان دي چې تو ته الله دې هدایت درکړي ولي سړي دې شي
خوش دي عربو دي توي جليت له هدايه درګو يا مي خب خوشالي سره وي جوړي خپل سواد خا پورته سلی سره تولاړي او دي وته باخره کوي چې سيد الله تعالی هدايه درګنه تعالی دې وي الله درګي ایته وجده دوه سکنځي ده خو د خپل خبرو ګل جل الله تعالی هدايه درګنه الله تعالی باندې غل روان کې کوملار چې جنت ترې رسول خپل خبره یا چې ته ته الله تعالی هدايه درګي وري وي دوه لسه جواب دي یا دې بازو کسان د چې وېره پلانې الله دې وبخوي ولمل له سو وبخي من طول الله بخاري ته محتاج کېنی دا الله رحمت من طول محتاج ان من طول هدايت محتاج الله سبحانه وتعالى دې موږ له هدايت راکي او الله دې موږ ته هدايت نصیب کړي ني غلار دا قال الله وقال الرسول قران او حديث په فهم د صحابو د سلفو قران او حديث په خپل سوچ نه مني دایکه بخپل سوچ دی شروع غړا به خبر سوران نتبق آیت او حدیث دا منی د چا په فهم سره د صحابو د تابعینو په فهم سره دا زموږ منهج دی او دا زموږ مذهب دی او دا زموږ مسلک دی صراط الذین انعمت علیهم لار دا کسانو چې نعمت کړې دي تا په وی باندې ورنی غلار چا دا وی الله دا خلق الله ردو خجتاب انعام کړی ته به نعمتونه را ورولې دي او هغه سوکتی الله په قران کې ذکر کړی و مې یطع الله والرسول چې اطاعت کوو د الله او د الله رسول فاولائک مع الذين انعم الله عليهم دوی په جنت کې دا کسانو سره مرګري چې الله به انعام کړي دا سوق دي جلال بن عام كرني من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين پیغمبران رشتيني خلق شهيدان نيكان خلق رجوي لارد دا بعض کسان دا فائدې د بار ذکر کو وي تاسو تقليد وای چې دا تقليد نشتی او دا تاسو د پلاني او مذهب رواني ده نشتی منګ ثابتو چې دا شتی قران او حديث کې خدای سره شتینه خدای آیتونه تاویر تاوی ندیزی کې دا خی یو ګره منګ لارو وخته نیغه نیغه لار دچا چې الله به انعام کړي دا خلکو لا نو ولي په دې امام سي بن الله انعام نو کړي ها نیک سره وکنه بس موږ دغه په لار روان تقلید ثابت شو ثابت شو ها تاسو ثابت شو نا کوم چې په اسانه ثابتي منګه دا وایو دا الله چې په انعام کړی بدی کې ټول کې اولنې کس رسول سم نه دی کې نه نبی راغله ورو نه راځي او آیا په دې ټول امت کې صرف الله په امام ابو حنیفه رحم الله باندې انعام کړی چې تر اغله رانیس ولید ابو بکر صدیق چې تر دا عمر نه چرته لا عثمان نه کوم ذکرې علی نه کوم ذکرې موږ دا منو چې امام سی بیو نیک انسان دی خسړې دی خو دومره بدګماني خو په دې امت باندې مکه چا نو ټول دی ختم کړو بس د یو سره چې هغه باندې الله انعام کړي نه اسه کوشش کوي خو ثابتيږي ثابتيږي جنا بس علماء په دې ځګه فائدې ذکر کړي قیامت دی وی تاسو د الله نه سوال وکړو چې الله ماته نه غلار وخه نو اوس په ځل کې دا یې راځي چې نه غلار به زبو پیروان شي مردا خو بزي اوازي مردا او ماته نقصان ميلو شي لکه دي بازو کې سنت چوي په قران حديث باندې عمل کوي دي يري دا سبحان الله سم قيمتي فائده ده مطلب دا روته چې اي انسان يري ګم پرې ني غلر باندې مخکم دي خلق تري اوغه سوتي پیغمبران دي رشتيني دي شهيدان دي نه کار خلک باندې غلر تري نو ته پرې ني غلر باندې يوازي نه يوازي بيني ته بدي باندې يوازي نه تاسو نور عمر ګرشتي غير المغضوب عليهم ولا الضالين نغ کسان چې غضب کړی شوی دی په غوی باندې او نه گمراهان دي یعنی د دې کسانو د لار نه الله مونږ ساته چې په غوی باندې غضب کړی شوی دی او په غوی باندې او غوی په گمراهۍ کې دي غضب چې بچا باندې شوی دی هغه څوک دی هغه يهود دي الله بالقران كما لعنه الله وغضب عليه يهود وبارك الله او قمرهان سوفتي دا نصارى دي قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل الله بالقران كيجي دا قمرهان دي اي دوار من الرساتي او دا دوي دا لارنا بزان الرساتي علماء وي دي كدا فايده روتها يهود كدا مرضو تش الله ولا علم وركدو خو عمل وسرا عمل وسرا يهود قر علماء دي وره يهود اسرائيل مش دي خو مرز درې جسو سره نشتی عمل وسره نشتی او د نصارو سره
علم نشتی خو عمل وسرشتی نو مطلب دا شو چې الله مونږ ته هغه خلق الله روخه چې تابې نعم کړې او د هغه خلق د لارې نه مونږ ساته د کوم سره چې علم شتی او عمل نشتی یا وسره علم نشتی خو عمل شتی چې سره به ماته وي چې په دې خو مونږ پوه شو چې سره سره علم شتی او عمل نشتی خو دا چې علم عمل وسرشتی او علم نشتی به د کیسه نقصان دی عمل خو غریب کوي کنه مونږ دا وایو چې غالبا چې کوم سره سره علم نه او عمل کوي دا عمل غلطي متبه کوشش کې د علم طلب کولو خو بیا به د يهودو صفت په ځان کې نه راولي بیا به سکه عمل به کې نو د دوه لارو نه بچ شو علم د تم ملو شو او عمل د تم په نصیب شو الذي منت علم او عمل دوه را نصیب کې په اخر کې بیا دې کې سوي لیکيږي امين امين ول د مستحب دي او په منځ کې او بهري بهر چې نه هم ویل پکار دی منځ کې خوب وي چې رسول هم ویلي د دې مطلب دی اللهم استجب اے الله زموږ د دعا قبول کړه دا کوم چې مونږه وغوښته دا دې امين مطلب دی او دا به وې په زوره په کله چې په منځ کې ولاړې په امام په شاته جهري مونږ نه دا به سوي په پټه به په زوره به باقي دلیل له امام احمد حنبل امام ابو داود او ترمذي دا حدیث اوله وایل ابن حجر رضی الله عنه ويجي مدرسه سمنا دا وورد قرا غير المغضوب عليهم ولا الضالين رسول الله يسمي وبرد ايتوي سوره فاتحه غير المغضوب عليهم ولا الضالين تي دي درورست قال امين امين ومد بها صوته دا اوازي بتيزكو بيقولوا هاد كرازي رفع بها صوته دا اوازي وسر تيزكو درشان بل حديث كرازي دا ابو هريره دي حديثتي ويجي كره رسول الله سم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وي نقال امين امين بوي حتى يسمع من يليه من الصف الاول لذا كم شاتج بزخلك ولا نغوي بدر رسول سبغ امين سو اغب ووردو دا روايه امام ابو داود رحمه الله راوله فيروت كو سردام راجي امام ابن ماجه راوله فيرتج بها المسجد نبدي مسجد كي بدي جمعات كي كرنگا جوړ شو دس دلاسه يمين دلاسه روايه كرزي اشرنا روايه تج رسول الله صلى الله عليه وسلم چي يهود تو سر بدوشي نمر دل حسد كي سلام باندې تو چې سلامونه به یو بل چوي په دې باندې لکه د يهودو باندې سم دز دي ټوپک او دویم په سم باندې غوسکی په دې امين باندې تو چې امين وي په تیز وای د دې سره سوخ خبر کیږي يهود امید ده ان شاء الله چې نور سوګونه خبر کی په دې باندې يهود خبر کی نو صحیح خبر دادا چې امين په تیز ویل د مستحب طریقه ده رسول زم په حدیث کې وي په صحیحانو کې د حدیث ته ابو هريره رضي الله عنه واذا امن الامام فامنوا كل شيء امام امين وين تاس وسرا امين واي وش امام امين بارام وي من تو بتقول لك شيء دوي لك كنا دوي لك تو بتقول لك كنا شيء كله بتيزو من تو بتقول لك برسول الله فإن من وافق فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه لتش أمين شد الملائكة أمين سر برابر شاء الله ولا تيرشي يقولون الطول بخي دمر دي فزيلته